ذکر حدود جاری کیگی او که اسلامی امارت نو انفرادی شخصی مسئلہ دا سپیڑ دا گزار کولی روزی بندولی بلت دی نو دا شخصی عملون کولشی دا وجل اختیاری نشتره سو پوری چه یو حد تلی رسیدی خبران دا وجل جهاد دا نشتره که دسی وشولا دا مسلمانانو تنظیم دی تنظیم پا بنیاد بانی سکار کئی دا جهاد بالید بیوم جائز دی رسول اللہ السلام دلوار درجی دی که او جددین واقتا پزړه کې بدو نه ګڼل نو د ایمان نشته کنه چې پزړه کې دې ګناه ته ګناه نه وي نه ایمان پکې نشته نو کې نشته دین اورتا حبه خردل د سپلنی د عمر د ایمان راته پکې ته رواه مسلم. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعا الى هدى كان له من الاجر مثل اجور من تبعه لا ينقص ذلك من اجورهم شيئا ومن دعا الى ضلالة كان عليه من الاسم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا رواه مسلم. رسول علیہ الصلوۃ والسلام ویلی دی سوک چی چاته بلنو کی ویناو کی دعوت ورکی الہودن په طرف د حق لاره هدایت طرف ته خیر طرف ته کان له نی بدلا من الاجر د ثوابنا ایوزنا مثل اجور من تبعه پشانت د بدلو ثوابونو د هغه چې په د پسې راغلي دي او نو بشي کومله دا لا ينقص ذلك نبا کمی د دله د ثواب ورکول من اجورهم شان د ثوابونو د دغه تابعانو نه اسم لګم معنا سره د خیر خبره دی وکړه او منله ضرورت نو منله ضرور چې الله څومره ثواب فردی ورکي نو دغه عمر د ضرور ثواب الله دی دای له هم ورکي خدا چې ورکي نو دا و داغه نه کم کی نو دل ورکی نه هغه په خپل زیدي هغه د عمل په جو باندې غول ورکی او دل په خپل زیدي د عمل په جو باندې الله دل ورکی دغه حکم دو غلطی خبریم دی بیا څوک ته چاته دعوت ورکی الى ضلالت دعوت ورکول په قول او په عمل دواړو باندې دي لکه دنیا کې دعوت د منکر شروع دی په قول او عمل دواړو باندې شروع دي جنکه الکان بازارونو کې ګرځي جنکه به پردې کړي ایوب الوی لا سوره چوری دا دعوت ورکې نور ته جتاسم دا څه دلته شروع کوي دا موږ چې شروع کړی د لګان راغلی تاسو هم دا څه دلته شروع کوي نو دا دعوت ته په خلو باندې کی ریډونه اخبارونو نه د ټلویزیون نه او دا څنګه تاغبل چیز نه د دې ټولو نه د چیزونو خوريږي نو چې دعوت ورکی بد طرف ته الی ضلالت دا عقیدی ضلالت لکه بابم د دې دا عمل ضلالت کان علیه من الاسم یو په د باندې ګناه د ګناه نه په شرط د ګناهونو د هاو چې په د پسې روان شي دي لا ينقص ذلك نکمی د ګناهونه من اثامهم داغو د ګناهونو نشه انیسم زرتنه د پرې غلط روان دي ضرور چې څومره سزا ورکول کی هغه عمر سزا د زور ور دلو ورکول کی نو چې دلو ورکول کی دا وغه کی کیمرا نه چې غنی هغه ته کم کړل لګ نو دل یو ځای کړل نه په خپل دې د زرتنه گمراه کړو زر ګناونه وکړه هغه یو گمراه شو نو یو ګناه یو کړ په هغه باندې هغه سزا ده دا عقیده اولن او دا عمل ثانیا. وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بدا الاسلام غریبا وسيعود كما بدا فطوبى للغرباء. هم دغه روایت ابو هريره رضی الله عنه دیوی نبی علیہ السلام ویلی شروع شوه د اسلام غریبا بے سوکا بے پرسا وسيعود كما بدا او بغرض بیا حالت تا لکه چې د لومبینه شروع شو فطوبى للغرباء نو زیره ده جنت ته خوشحالی ده د پاره د دې بیسو کو خلکو. رواه مسلمون. نبی علیہ السلام دا غنه مخکې انبیا چې په کوم معاشرو کې راغلیو بالکل بیسو کا بے اثریو کار به کو په سوونو کولونو وای کارو کو د څمرګری به پیدا کړل نور به ټول تنه په نفرت کیو او په خلاف کیو.
دغه شانتا رسول علیه الصلاۃ والسلام ټول دین نفرت کو رو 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 دین د الله خور کو داغه په ذریعہ باندې خور کو نو دغه شی به څوک شي بیا یو وخت بل سره شي بیا هم دین به څوک اوس د تبلیغیان رونه وي بار علاقو کې زونو طلب شي بار حکومتونه کې راخله حیران شي چې مونږ ته خلک وي چې اسلام ختم شي مسلمان د دنیا په مخ نشته دی او دا تاسو غلایه اسلام لاشته په دې طریقه باندې هغه پیرنګیان کو يهوديان کړل اسلام خو نشي ختم شي ادین خبره ختم شوی ده نو سيعود کما بدا څنګه شروع شو نو دغه شانته وشي یا کما بدا څنګه سرګن شو نو بیا هم دغه شانته شي نو خوشحالي زیر او جنتونه دي د پاره دې قسمه به سو کولا دنیا دار په ارض کې چي دي قدردان دي عزتمند دي او ملک دي خان دي نواب دي او سیٹ دي مليوني کارخاني دي او د دین په وجه چې څوک دین والا دي عالم دي بزرگ دي نیک دي تبلیغی دي داغه تشهشته ایشیم نشته نو دغه شانتا دی غربا ول پیغمبر علیه السلام وی خوشحالیه د الله طرفه احسان دي مطلب سو چې تبه د شهرت غری شهرت بری کیږي نه راځي جديد پرې دي ودغه غریبه او ناشنای کې الله اجر درکې اپریوان دي الله سره کمی نشته وانو قال ابو هريره روایت رضی الله عنه دی وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیہ السلام ویلی ان الايمان لا يعرض الى المدینه بشک ایمان ایمانیات دا برا ټول شي راغول شي مدینه ته کما تعرض الحیه الى جحرها لکه چې را ټولی کی مار سوري خپلتا مار راغول شي غټ شهره چې راغول شي په خپل سوره کې نو یو پانچ نه جوړ شي لګ دا شانت شي مطلب زو د اسلام مرکز مدینه ده نو د مدینی نه خور شو دنیا ته نورو برا ټولیږي بیا را ټولیږي با مدینی ته ورسنو پورا ایمان اسلام دا په مدینه کې بار علاقو کې بیا پورا باندې نه او بیا ختم شي علامات قیامت کې حالت ته نو متفقون علی دی باب کې حدیثونه درې صاحب د مصابیح ذکر کړیو هغه حدیثونه دلته نه دی راوړي نو دې تنبیه کې مخکې به ځل د تنبیه کړی دا نو خبرداري کې چې حدیثونه غوړې پاتې نه دي کې تاسو هم مصابیح یې نو هغه ما پریخي نه دي هغه په خپل ځای ذکر کړی چې کوم ځای ماته مناسب کاری ده نو دا وی او ذکر کوو مونږه حدیث د ابو هريره رضی الله عنه چې دا دی ضروری ما ترکتکم دا به ذکر کوم کتاب المناسک کې حج باب کې او ذکر کوم با حدیثونه دوا حدیثای معاویه و جابر دوا حدیثونه یو د معاویه او بل جابر رضی الله عنهما د معاویه روایت ده لا یزال من امتی طائفه علی الحق او دا شانتا دویم روایت د ابو هريره رضی الله عنه د جابر لا یزال طائفه من امتی فی باب ثواب هذه الامه دا دوړ روایتونه به ذکر کوم په باب کې ثواب هذه الامه ان شاء الله تعالی کذا نفخه وليعقل قلبك قال فنامت عيني وسمعت أذناي وعقل قلبي قال فقيل لي سيد بنى دارا فصنع فيها مأدبة وأرسل داعيا فمن أجاب الداعي دخل الدار فأكل من المأدبة ورضي عنه السيد ومن لم يجب الداعي لم يدخل الدار ولم يأكل من المأدبة وسخط عليه السيد قال فالله السيد ومحمد الداعي
والدار الاسلام والمأدبة الجنة رواه الدارمی. ربیعۃ الجرشی رضی اللہ عنہ وی جرش علاقینون دے دو قبیلی مغی طرف تا نسبت کی گیا من سر نزدے وی راتلو کرلیشو نبی علیہ السلام تا یعنی فرشتے و لراغ لری فقیل لہو نوویلشو دد پا حقی لیتنم عینک او دی شسترگی دی او دی شسترگ دی والتسمع اذنک او اوری دی غوگون دی والیعقل قلبک او پوئی کی دی پا خبر ازر دی ندیوی دا غسو شو. دا حدیث مبارک تا سمخ کے لستے ہو نبی علیہ السلام لا فرشتی راغ لی او دل مثال ہوئے قال بعضهم انه نائم جابر رضی اللہ عنہ روایتو وقال بعضهم ان العین نائمت والقلب یقظانو. ہمارا حدیث تے تفصیل سرا پا جدا انداز بانی نبی علیہ السلام لفرشتی را لی دا اللہ دا طرف ندت دا حکمو چسترگی دیو دیگی او پزر دی پویگی غوگون دی اوری خبره دا شنتاو حقیقتم دغو. قال ویدی فقیل لی نوویلشو زما پا بارکی دا بیان شروع دا مثال شروع سیدن بنا دارن یو مشر دے معزز سردار چی اغا جوڑ کو کور مالک دے آقا فصنع فیها مادوبتن او بیا اغا تیار کری پاگے کی میل مستیای تیار کری اغا میل مستیا دا پارا خلق را غختل غوانی و عرصل دائین مأدوبا آدیب ملمتوی مأدوبا ملمستیاتا چی تیار کری دی ملمت پارا او بیای دی گلے دی داعی خلقو بلل اللہ ورش خلق راوالی نواز کی دا قانون و عربو کی مدلتو فلان کی خیرات کرے دی روڑای کرے دا زن رسوائی خلق باتا بیا دا سکنو گوری چی ما تا ازال لنی دیوری خودی عام کی نو چاچے اومن لخبر دا بلون کی دا خلط دارا نو دی کور تا بدن نشی و کلم من المعدوبتی من مستیا بوخوری خوراک بوخوری و رضی عنو سید او مالک بطینا خوشالم شیاقا با خوشال شی دری خبر رالی خیٹا ڈکا کر خپلا او دو عزت زیوری سترگی پیم خواگی شوی مالک تیم رضا شو و من لم یجی بدایا او سوک چی انمانی قبول نکی دا بلون کی خبرہ لم يدخل الدار ننبدی کور للاشی ولم یأکل من المعدوبتی او بنخری دم المستیانا وسقط علیه السید او غصب شپد باندی یعنی دتا السیدو مالک واقع قالا دا دی غاصل خبر مثال اس تعویری پخبره کی فاللہ السیدو نو اللہ دے السید مالک او آقا سردار و محمد الدائی او محمد علیہ السلام بلون کے دے طرف تا والدارو الاسلام اور کور کی جوڑ کرے دے خوراک جو کئی اگر اسلام والمعدوبتو الجنہ امل مستیائی دا زیر مل مستیاغ جنت تے رواہ الدارمی. دی حدیث مبارک کی نبی علیہ السلام تا دعوی دی وانہو قلما قام عبداللہ یدعوہو کادو یکونون علیہ لبدا قرآن تم دعوی دی بلن کے دی او بلن چی کی نو دا غیر محسوس شی مثالی پا محسوس پیش کرده دا پار دا پوا کولو خوراک اعلا دا هر چا زلغواری بیا چو تا دعوت ورکی دا هر چا زلغواری بیا چو زید خوراکو معلا ده دا هر چا زلغواری بیا چو داعی معزز ده مکرم و قدردان ده زما پا خلو باندی دعوت ورکی دا دیوشن حیثیت ده خود چو دیو معتبر سوڑی پا خلو باندی وی رازای اگر بیا برشان خلق گرنی اگر زیاد دی عزت و تخکاری گی نو داعی دی پیغمبر علیہ السلام امیل مستیائی صدا او دا کار دا چا دے اللہ سید سوک دے اللہ او نبی علیہ السلام حکم کورتے چی بری
د تلو د پاره د ملمستیا نه کور اسلام دی اما دبی الجنه مطلب سو دا اسلام دا یو آباد کورو غنا وای منه فرض کا اوس دی آباد کور کی سدی چې دی الله شي مکمل طور ته دن نشي نو بیا د الله رحمتونه د جنت پر باندې پریوان دي دا قرآن ذکر کی کنه دغه مثال ذکر کړی دی خو لړی ذکر کړی دی ادخلوا فی السلم کافه دن نشه په اسلام کې پورا په پورا باندې نه اسلام خو موږ ته محفوظ شي نه ښکارا شي چې موږ و دن شو دا تور دی او قرآن دغه مثال پیغمبر علیه السلام د قرآن شرح وکړه آیت تفسیر چې دا د فرق کلا کدا چې یو کور دی دی کور ته چې دن نکیږي نو په قدم بدن نکیږي نو موز دی یو قدم دی روزه بل قدم دی عقیده بل قدم دی او بل په دې طریقه او څو ضروری اهم او څو کم ضروری مستحبات سنن او آداب خودی نو چې دلته دی کور ته دن نشو دلته نشمان دلته کامل مسلمان دی دلته جنتی دی دلته کې نیم ګړی دی دلته نیم ګړتیا ده امر مستیا ده الله رب العالمین هغه ده د محسوس سره مثال پیش کو د غیر محسوس شي په ظاهر جنت چالي دلله د تلو لاري چالي دلله نو د تلو لاري لوم خودل چې هغه د اسلام او بیا تللو لوم خودل او پاره کې خوراکونه او تیاری چې هغه خلا پرې ده دایلا سکه رضا ده الله ده حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام جنتیانو توا الله و چې او غواړي سو غواړي بیا به وي د جنتیان به وي الله چې سدي هر ستاره کړلی نو سو غواړو اخر به د علماو نه تاسو کی چې الله و غواړي سو غواړو د جبالمان بو ته وي د الله دیدار پاتې دي د الله رب العالمین لیدل پاتې دي الی ربها ناظره رب طرف ته کتون کی وي د ټول نعمتونو چته الله رب العالمین با خپل تجلاو کی دیدار کم چې داغه د ذات سره مناسب او مساوی ده جنتیان وی نو د ټول نعمتونو نه لوی نعمت ده حسن او خایس توانایی د مخکنه به یو په سره یو په زر زیات شي ولی روحانی غذا ده کنه او بل بداوم شي بګیتا چې دوت څغواړي نور څنګه الله بولا نور هم څور کی اولو ورکی ینسون النعیم اذا رأوه فیا خسران اهل الاعتزال داشتری متونه ورټول د دونا ییرشي کله چې الله رب العالمین ویني نو دا لوی نعمت نو په دې معنی باندې هغه جنت ته مغضوب ویل د الله رب العالمین د ملمستیا ده رواه الدارمی وعن ابي رافع قال رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ألفين أحدكم متكئا على أريكته يأتيه الأمر من أمري مما أمرت به أو نهيت عنه فيقول لا أدري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه رواه أحمد وأبو داود والترمذي وابن ماجة والبيهقي في دلائل النبوة نبی علیہ السلام وی لا ألفين أحدكم بیانن موممزو چریهم یو دتا سنا متکئن علی عریکتی تکیا لگون کے بالغ یہ یأتیه الموت پا جوڑ کٹ او بالغ بانی یأتیه الامر چراشیت و حکم یو مسئلہ یو امر من امری زما د خون یو زما د حکموننا مما امرت بیه یعنی دا غصنو چه ما تیویلی شوی دی یاتی نظمه نکڑی شم داو تراورسی فیقولو او دا پا ناز تاکیا ناس دیووی لا دری نیم پوزو ما وجدنا فی کتاب اللہ اتبعناهو سچی منگا مندل دی پی کتاب دا اللہ کی نو پاغی پسیزو دا دغی نپورتا نورو کی گوتی متی نو دا روایت احمد ابو داود ترمذی نواجہ بحقی دلائل نبوت کم نقل کردے انکار دا حدیث فتنہ رسول علیہ السلام د معجزې په تور باندې د مخ کې نه ویل چې دا شهادت برازي او د انکار د حدیثونو چې کینو په دې عنوان کوي دا نه چې حدیث نه منم
کوئی با قرآن کافی دی نو حسبنا کتاب اللہ منگل دا اللہ کتاب کافی دی آغی که هر سشتے نو چی کتاب کسی جو آغا بمنو ادی کتاب نو تا چی ناغی تا تیار پا دینیو چی حدیث دسو بندیانو راول دی چند افراد سے زیادہ چند افراد سے چند افراد نے نقل کیا مودودیم لکی دا غٹکی دی حدیثون ہوئی او دا لکی پا حدیث تو دجال باندی چه دجال دا سی دے که دا سی دا علامات دی وی دنیا طول اگلت که دجال پا کچاد بیاد نمون نو سردی اتا نئی چرتا اس پتا لگی تا بار کو رمیز کی باتای وی دجال پیدا نشو دا حدیثون کو چند افراد سے چند افراد نے نقل کیا تا غلطه احتمال لے بکیتا اخو مرلی اخبر کاربا که اللہ و سرپی توبه وقت کری خدا نظریه اس دو طولو دا دی مستقل و فرقه دا اهل القرآن یا دیگی پرنبانی اهل قرآن پرنبانی عام طور بانی منکری حدیثو تا خلق ہوئی خدا غو دا پارٹینوم دا غد اهل القرآن نو اغم داوی نو اغبا علا عریکتی او دا چوک ہوئی کم سو چه زان استره کرده ده پا علوم دینیو که زان کرده ده پریشانی برداشت کری اغا چرت دا نوی دا خوباغ چوک ہوئی چه پا ناز غرشه پا ناز ولی شوی ده اتو لگ دیر چه ذکری دی جو اغوی دانم دا یو دو بکی منم دی نور تسیار نم انکار دا حدیث نبی علیہ السلام مخیو چه انکارو کرده دا لا الہ الا اللہ منل بعد رازی چه محمد رسول اللہ صلی اللہ مانی محمد رسول اللہ نمانی لا الہ الا اللہ نمانی رکی او دا حدیث انکار کرده محمد رسول اللہ نمانی لا الہ الا اللہ دا چاپ خون مانی کم تفصیل لی داغی او دایوی چې نازولی کړي دلې په کې تنین هغه څه قدر نشه به اختیار راغله نو دا ونوي چې کتاب کې مو یو غدي لا الفینا احدکم او دا چې متکین علی عریقتی معنا کړي دلې نه دي لړدې دلې نه دي د دین د قدر نه خبر نه دي چې کوم شی په قدر حاصل شي صحیح سره قدردانی چې به قدر حاصل شنو څه قدر صداغي الله دا حالت د دین د انکار د حدیثونو سره پاکستان کې عام ناری نہ سکے جی زنانہ پہ کہ تم پاسی دلی جی نہ کیوں پاسی دلی ادی منظر تم تیار نہیں ہوئے عن المقدام بن معدی کرب رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا انی اوتیت القرآن ومثله معه الا یوشک رجل شبعان على اریکته یقول علیکم بهذا القرآن فما وجدتم فيه من حلال فاحلوه وما وجدتم فيه من حرام فحرموه وإنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم كما حرم الله ألا لا يحل لكم الحمار الأهلي ولا كل ذي ناب من السباع ولا لقطة معاهد إلا أن يستغني عنها صاحبها فمن نزل بقوم فعليهم أن يقروه فإن لم يقروه فله أن يعقبهم بمثل قراه رواه أبو داود وروى الدارمي نحوه وكذا ابن ماجة إلى قوله كما حرم الله دا حدیث دی مخی حدیث پشنتا ولد تفسیر سرده مقدام ابن معدی کرب رضی اللہ عنہ ضرور پالوان ضرور بہادر دا یوتن دا ضرورتن امرو جنگ کے با د یو تن د زور مقابله کوله او د زور نه بده غټله غټه په جاهلیت کې هم دا شوا په اسلام کې هم دا شوا عمر سے یو دی لګلو فوج کمزور و موږ له څوک راولې گئی فوج راولې عمر به ما امر المادي کرم می دولې ضروري کو مقدام المادي کرم دا می ضروري کو د زور تن عمر دی نو د دې روایت دی وی رسول الله سلام دا ویلی اوتیت القرآن ومثله معه راکرشه مزوی راکرشه دلال قرآن او داغی غوندی داغ سر نور هم تراکرشی یعنی سنگ چه لا الہ الا اللہ دے نو داغ شانتو سر محمد رسول اللہ دے دا لا الہ الا اللہ تفسیر یعنی قرآن تفصیل دا محمد رسول اللہ تفصیل سر تلکی نو علوہ بھی پوئیگی کرنے پی دا تفصیل دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چتنا لری که نو داغ چیزان تا اهل قرآن ہوئی دا غود موز طریقه دا شنه دا لکا مونگا چی کو اگر سری دو وقتا بکرتن و عشیین قرآن عام دے ذکر کری سحر و بیگا نصار روزی پا اول کی از روزی پا آخر کی اللہ تا ادری گا او لسون و چت کا دعا کا صلات و دعا تا ہوئی دعا کا
دعاو کی زټی شی به کېته تندی باندې سر کی دی الله ته قبول کوي قبول شي موږ کو دا ولی حدیث زمين زو خللی چې حدیث یو وکړ نو قران کې تفصیل نه چې مدته کو ادا به رکوع ادا به سجده ادا به قرات افعال کې شي دا ځل لو کی څه په ولاړ باندې ته پتو کی یوشک رجل شبعان نزدې دی او سړی چې او سړی مور دولتمن علا اریکتی ناس خپل تکیا باندې اریکا جوړ کړی زیتا د ناوی د پاره ته ویل کی یا جوړ کړی زی د میلمه د پاره دا اردو ولو ته چپرکټ وای غټ کټی دا قالین وندي او په دې باندې چې بستر او څه شی دا جنونه چوری چپرکټ شام کې هوټل ته لاړم ما زیشته بیا په کمره دا چپرکټ دی وی ما څه شي دا سکاټ وروته هغه کې شی چې ټولې هغه کې سپریګونه دي هغه زور شی دی سپریګونه او څه دي نه کېدل کېدل ما دا څه شی چپرکټ شي ما چپرکټ کې څه مال ما زور کټ راوړه دا په چپرکټ په چل نه پیګو دا چپرکټ هغه غټ د ناز دیته وي زه غټ خلک په قوم وسوم دي کټ به ده پروتي بسترې به غوړې دي بالښتونه پراتی د شپې راز به دا شانته پراتی خو نو خدای چې پاسې بستر ټوټه نو دا شپه راز د پراتی کې دې طرف ته راځي کې دا طرف ته هلا اریکتی ناس په تخپل باندې په کټ خپل باندې د ناس په کټ باندې اوغه ویبا علیکم بهذا القران تین کای مضبوط نشه دا قران دا دعوت ډیر د خیر دی خدا په سی خبر چې تفسیری کوي فما وجدتم فيه من حلال فاحلوا سچ مو تاسو په دې کې دراو نو روای غړای احلوا معنی یتقی یحلوا او سچ په کې تمو تاسو د حرام نه فحرموه نه غنځان ساتي حرامي غړای دا دعوت بورکی مطلب څه د قران نه بار حلال او حرام معنی دغه کې معنی اوس نبی علیہ السلام وی انما حرم رسول الله صلی الله علیه وسلم او بشک ته چې من کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه شان ته دی په حرمت کې لکه چې حرام کړی دی الله من کړی دی الله هغه شان ته ویلی ټیک دغه د حدیث درا رسیدو په واسطه کې موږ ته څه قصور نیمګړتیا راغلی نه کمزورتیا او پاغه او جربادی راځي نو چې کمزورتیا په کې راغلی نو حکم دا غیده څه فرق پکې نشته اوس وره الا خبر شي لا يحل لكم الحمار الاهلي ندی رواتا سره قړل د حمار اهلی د اهلی یو حمار صحرایی دی حمار جبلی دی گور خر چوتوي بالکل خر دی څورب ځنی زینو کې حکومت د بار یا خپل علاقو کې نیوی راوسی باغونو کې بنکړي سړی چوتو ګوري نو زوري کیوتا نو دا خو حلال دی اخو ښکار دی او حمار اهلی چې په کلی کې پای کلی کې غټیږي لوی دا مردار دی ولا كل دیناب من السباع او ندی روا دلا هر په داړو غاخونو ماتون کې خورون کې من السباع لیوګانونه سباع د سبون جمع ده سبو لیوتی ماتون کې تاشلون کې تا ښکار کوون کې تا نو کوم ته چې ښکار کوي او په ناب باندې ناب دا دوه غاخونه دا د لاندې او د باندې دا د سپیمی دا شته د ماتون کو زند سروبي نور غاخونه د جامي او مخه ته دا غاخونه غټي په دی باندې شیر راټینګي هر داړور شي غاخون والا من السباع د لیوګانو نه ماتون کنه دا حرام دی منظره یل شرمخ دا شته دا قسم چیزونه او د دوخکار د دی ولا لقطه معاهد واوره ندی روا د لا غستل در تاوشوی شي د معاهد د مسلمان هغه ناروا دي ناروا دي خو جو ګڼلوم داسې کنه اوس معاهد دی هندو دی ذمی کتابی دی یهودی دی پیرنګی دی اداغه ته شی ورته دی دی نو دا ځل کې راځي کنه چې دوه مال خو په زور تی واخلم رواني نو دا به جوړوي وینا دا بنا روای چې معاهد دی معاهد څه معنا مسلمانانو طرف نو سره داغه د بچاو د حفاظت عهد یي نو دی قسمه سړی د حکم په ډیرو خبرو کې د مسلمان غوندې دی د لقطه حرامه ده الا یستغنی عنها صاحبها لیکن الله چې بي پروا شي داغه نه صاحب داغه معنا دا شی لګ دی څوک په سي ګرځي دا ګرځي نه یا غوي چې زمانه دی په کاروبار چې اغسته ای وجو بیا صحیح ده اما نظر بقوم او څوک چې کوشي په قوم باندې معنا لاشي امیل مشي دی قوم
نو ضروری په هغه باندې چې ملمستیا ول ورکی ان یقرو چې ملمستیا یو کی نو ملمستیا د نوم نه چې ټول سنډا خار او چرګ را خو چې استاوس کی تکیږي اگر کا سره ډوړې دا وخت تر هغه لور کا علیهم یقرو فإن لم يقروه نو قدو لخراک ورنکی ملمستیا ونگی نو حق داشته ان یوقبهم بمثل قراهو چه ده داغون بدل واقلی پشانت ده ملمستیایی سمانا سشیتی نواقلی پا زور بانی یا تینا پٹ کی ده ضرورت نزیاد نا دغم رکولشی چه ده پیستم رو گزاره که ده گزاره مناسبت سشی واقلی مثلا پا باغ تیری کی ملمستیای چانده کری ده دا باغ نزاله ده ملمستیار پا توگه بانی بیوو شو که اگر که اگو پی خپاگی پرٹی بانی تیریگی وگی مات کی یو وگی دو وگی مات کی داشن تا پرٹی بانی تیریگی سو لوبیا دی یا بل سشای دی داغین پریوشو که اخری دا پا دا بانی حرام ندی من پی ندی رسول علیه السلام با قبائل سر چه معاهده کولی نو دا با پکیتاوا چه ملمان درال مسلمانان نو زیب ورکوائی ملمستیا بای کوئی رهبری بای کوئی لار بوتوم خواهی صحیح دا سینو چه غلطی کوئی صحیح لار بخواهی ملمستیا بای کوئی دا خلوف مناسب جاسوسی او دوکا دا بنا کوئی نو دا پیو خو کدا نو بی لکوز دور که نچه پا کم دے که ملمشنو حق دے کانا چه دا سواسر شیع روڑی لور کی علیه من یقرو ملمستیا بو لور کی قرا یقری قریان مانا ملمستیا کول ملمستیا ورکول اقراه یقری مقری ملمستیا کون کی نو پا دو ضروری دا چه اغلا ملمستیاو کی نو کوئی نکرلا اوغات اند ملمستیا مناسب تشه واغسو نو دے پاگی بانی نیولی ندر دا روایت کرے داروی و نحوه روایت کرے ابو داود و دارویم دغشانتا ابن واجوم خود دے پوری کما حرم اللہ چی پیغمبر علیہ السلام منکری دی او دا سی لکه چې الله باندې کړی دی یقیني ده دې سيزونه دي چې دا غي حکم په قران کې مونږ ته ظاهر نه دی عام خلکو ته ظاهر نه دی رسول علیه الصلاۃ والسلام او حکم څرګند کړی دی رسول علیه السلام او حکم څرګند زمون په علم باندې دا غوي دي حقیقت کې دا د قران استنباطات دي د قران نه خو مونږ پینې پویګو کنه ځکه رسول علیه السلام صحابي ته معاذ ته چې فیصله به پس کې په قران باندې چې قران کې نمومي فإلم تجد کته قران کې نمومي ناغه استا په طریقه به کوم وي سید خو کومه په سنت کې نمومي دا نو چې زما په سنت کې نه یا په قران کې نه ای به ای اکملت لكم دینکم خو څه سرګن جزئیات ذکر شي څه کلیات ذکر شي دي چې دا غینه په زرګونو جزئیات ورکړل کیږي نو دا علم خدای چانشته کنه په دې معنی باندې دوی دا چرا کما حرم الله مطلب څه شو چې دین د دې دوړو دوم دی د لا اله الا الله په عنوان راغی او کله محمد رسول الله په عنوان باندې راغی نه دین دی دا کتاب الایمان خلاصه وعن العرباض ابن ساریه رضی الله عنه عرباض ابن ساریه روایت رضی الله عنه دی وی قام رسول الله صلی الله علیه وسلم فقال ايحسب احدكم متكئا على اريكتي يظن أن الله لم يحرم شيئا إلا ما في هذا القرآن ألا وإني والله قد أمرت ووعظت ونهيت عن أشياء إنها لمثل القرآن أو أكثر وإن الله لم يحل لكم أن تدخلوا بيوت أهل الكتاب إلا بإذن ولا ضرب نسائهم ولا أكل ثمارهم إذا أعطوكم الذي عليهم رواه ابو داود وفي اسناد اشعث بن شعبة المسيسي وقد تكلم فيه رسول الله السلام ویلو ادرید نبی علیہ الصلوۃ والسلام په بیان باندې نو وی اے خیال کې یو د تاسو نه د شتوک متکئن احدکم متکئن متکئن حمزه شی یشی تکیا لګون کې الاریکتی په خپل کټ او په خپل پالنګ باندې یظن دا تاکید دی دا یحسب او تفسیر لبه ایحسب ای یظن خیال کوي دسی سره ان الله لم يحرم شيئا چې الله نه دی منع کړی څه شی هم الا ما فی هذا القران به دا غنه چې دی قران کې دی
نو بس هغه منی دغه نه بار نور مو منی. نو نبی علیہ السلام وی الا خبر شي واوري و انی والله او زه بشکا کنزاک دم په الله باندې قد امرتو و وعظتو بشکا امر وکړه د زنو کارونو خبرو چې په ظاهر باندې قران کې نشته دي و وعظتو خونه نصیحت وکړه يرولی می د جهنم او د سختونه و نهایتو منکړی می عن اشیاء د ډیر څه انها لمثل القران چې دغه منی زما دادی پشان ته د قران غوندي سمانه قران غوندي لکه څنګه چې دغه منل ضروری دي نه د دې منل ضروری دي یا په عادت کې شمار کې مقدار کې او اکثره یا دغه نه لازیات دي. وان الله لم يحل لكم او تفصیل کو زون جزئیاتو بشک الله نبی روا کړی تاسو را ننوتل کورو ته کتابیانو څنګه چې تاسو کورونو کې د مسلمانانو کورونو ته وتل ناروا دي بی دی اجازه او پر دینا نه دا سینه چې د کتابیانو کوړه وتل رواشي الته هم ناروا دي حکم یو دي الا باذن لیکن په اجازه دا غوبانی او نجی روا تاسو لا ضربانه صاحب وهل زنانه وي د نارینه او ناروا دي خو نارینه سره خو خبر راځي کنه کله کله او زنانه سره څه واسطه ولا کل سمارین نجی روا کړی تاسو الله خړل د میو داغو د پټو باغونو نه یا داغو د اټو دکانونو اذا اعطوكم الذي عليهم پدې شرط چې کله درکې دو تاسو لا هغه څو چې دی په دوه باندې د الله تر طرفه یا د اسلام تر طرفه یعنی چې کوم په دوه باندې جزیه خو درې شوی دا هغه دل درکې دا غینه انکار نه راغلی سوچي به کې نه راغلی نو څه شی چې نوم نشه غسه علاوه دا غینه رواه ابو داود د دې اسناد کې اشعث بن شعبه مسیسی دي او هغه کې تو کل مفی پاغه کې کلام شعر ځنه محدثینو په جرح کړی دا مطلب څه چې کمزور دی دا بګیدم وانو روایت ته ده نه جو دیوی قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم ثم اقبل علينا بوجهه فوعظنا موعظه بليغه ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب فقال رجل يا رسول الله كأن هذه موعظة مودع فأوصنا فقال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن كان عبدا حبشيا فإنه من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعزوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة رواه أحمد وأبو داود والترمذي وابن ماجه إلا أنهما لم يذكر الصلاة. ارباز بن ساریه رضی الله عنه چې موږ کوم لا یوزل رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات یومین یورز ذات لفظ د حسن پر راضی معنی کی مراد نه کده سی وصلی بنا رسول الله صلی الله علیه وسلم یومن اقمانا چې کوم ذات یومین یورز د روزونو یورز بیا مخش مونتا راوی ګرځو مونتا دی وجهی مخی فوعظنا موعظه بلیغه نو مونته وعظ کو وعظ بلیغه کامل وعظ رسیدون کی زړونو ته دسی ظرفت منها العيون جو بایده داغه د وجه نسترګي خلق او جړاو او وجلت منها القلوب او پیر شو داغه نه زړونو د خلکو ورختا شو سخت بیان کې نبی علیہ السلام راتلون کی پریشانی نو یو سړی یا رسول الله اے الله پیغمبره کأن هذه موعظه مودع لکه چیدا د سی واعظ دیو کو لکه چیدا واعظ د رخصتون کی لکه چې ته موږ رخصتای زمونږ استاد مینس کې لکه جدای راتون کی لکه وصیت چته ویلې فاوصنا مې الله پیغمبرانو ته موږ ته وصیت وکړو خوري وکړه فقال النبي عليه السلام داوي اوصيكم بتقوى الله زتا استخونه کوم وصیت کوم تاسو ته د یری د الله چې د الله نه یریږي هر وخت څه شي تلاش نه کوي به علم نه والسمع والطاعه او تاسو استخونه کوم د اورودو او د منلو وایل کان عبد حبشيا اگر کوي دغه عبد مریه او د حبشي اوسیدونکو حبشي ولا تورو شوندې غټي
غوګونو واړه او پوزي د صورت خنه مارګو او کداغه سیم پتا سبحانه څوک امیر شوی دی متغلب دی نو خبرې دی غواګي کدای امانای په شرط چې د قران او سنت خلاف د تنوي نه توکل دی وان کان عبدا حبشيا اگر کی هغه مرایه مشر تاسو چې سمع او طاعت ضروری دی حبشي غلام وي فإنه من يعيش منكم من بعدي دا ذکر چې بشک څوک چې پات شستا سونه رستو زمانہ يعيش عاش يعيشون دي د جزم د وجنا يعيشون يعيشو یې د ساکنه د التقان وګرځي څوک چې پات شو ستا سونه پس زمانہ نو ویني اختلافا کثیرا اختلاف او ګړګړ ډیر فعليكم بسن مسلبه د دین مسله زیاته سیاسی شي په خلافت او اقتدار کې به اختلاف راشي او جنگیدل به شروع کیږي دا اختلاف برازي فعليكم بسنتي نو تاسو ټینګه کېده په ځان باندې زما خو نو زما طریقه او کېده په ځان باندې سنت الخلفاء الراشدين سنت او طریقه د خلفاء او زما په دې زما د زیدیون کو الراشدين په سم روان خلق المهدیین هدایت مندون کی راشدین کلک په دین المهدیین په سم باندې تلون کی د دولارو نصای خلفاء راشدین په اتفاق د علماء باندې څلور دي زنی سره پنځم تلکی عمر ابن عبدالعزیز چې من کې دوه درې خلفاء نور تیر شي او بیا په سی هغه غل عمر ابن عبدالعزیز نشک نشری کې چې هغه خلیفہ راشد وو خدا چې نبی علیہ السلام کوم ذکر کړی دي خلفاء راشدین هغه د چې مسلسل کوم راغلي دي ابو بکر صدیق عمر فاروق عثمان ذو النورین علی مرتضی رضی الله عنهم د رسول علیه الصلاۃ والسلام طریقه کار مکمل دو عملی کړل په خپل ژوند کې شیخ نه پرې خندي نو په خون روان شي کنه هغه د نبی علیہ السلام د ژوند تفصیل دی او دا کله کو نو سې ټینګ کې پزانی کې تمسکو بها ټینګ کې دغه طریقې وا عزو علیها بالنواجذ چې کونو لګوي په غاخونو د جامو باندې سپه چې تشه کلک نسین د جام په غاخ کې ونسی بیا تن راکاګه بیا تن شخلاصوله دا شانته د جامو غاخونو کې زشهونه سا نو چې زور په کړه نه راخي کې یا بغاخونو سروزي یا بغشه پاتې کی یا بوشو کی نو دنه بدن د پای شي برابر راشي معنا څه کلکه ورسې ټینګي کای لکه د جامو په غاخونو سره کلک نسی و ایاکم تحذير دی ځانو ساتي تاسو ته خاص ځان بچ کړئ او محدثات الامور دا نو خبرونه په کارونه کې د دین په کارونه کې نوې مکوا په زړه باندې ځه فإن كل محدثه بدعه ذکر چې هر نوې په دین کې دا خلاف د الله درزاده بدعت ته حرام دي وكل بدعه ضلاله او هر بدعت گمراهی ده رواه احمد او داود خدا موږ ذکر په کې ته چې موږ یو کو دا غیر سوال کوي خدا بیان وکړي دي دی حدیث مبارک کې دا اصول خودل یو دا چې واعظ د شوکا چې خلکو یې ټولې تمه مو سبحان الله وبحمده و یو جنتونه دی یو او دا شانت صلی الله اکبر و جنتونه دا یرو واعظ الذي چې زړه په درديږي او زړه خطا کی چې یې خبره به کې ذکر کی یو خبره ده دویمه ده چې رسول الله سلام پیشګوئی کړی دا چې رستوبا ګړګړ راځي اختلاف ډیر راځي خو نو د نبی رسول الله داسې ولا کړه چې هغه د دنیا نزي او امت خپل پاتې کې نوم ته راخونوګه سمع طاعت د امیر دا ضروری دي د فرایض او عملیو نه دي خو په دې شرط چې د قران او سنت خلاف نه د قران او سنت خلاف کول فلا سمع ولا طاعه سمع او طاعت نشته بیا منلی نشته هغه سمول نشي او ځانته نه راټینګه بیا دانه ضروري په خلافت کې چې هغه د نسبداري هغه د قومي شری ټیک دا خلافت لپاره رسول الله السلام قریشیت ویل دي او دا قول د ډیرو علماو د اهل سنت والجماعت خود خلافت نړوان دي سلطنت امارت او مشری دې لپاره نسب نه شرط کړي دې لپاره تقوا شرط کړي ان اکرمکم عند الله اتقاکم چې زیات په دین پويږي او د دین تابعداري منون کې د الله نه یریدون کې نو دا
ذکر که نبی علیہ السلام کان عبدا حبشیا روسو چې کوم را روان دي اختلافونه هغه ته اشاره وکړه چې اختلاف برازي د حل د اختلاف بسئی د خلفای راشدینو طریقه رسول علیہ السلام جن محدود درشتو کالو کې هر خبره پورا په پورا باندې مخله نه دراغلی نو تفصیلی شی نه ده دا صحابانو جن کې هغه مکمله مفصله تفصیلی شوره مخله رااله او تفصیلی شوره داغه طریقه ټینګه کوي د ځان نه جوړوي د ځان نه جوړ په دین کې بدعت ته بدعت وی ناشنا خبره ته نه وتا په دین کې بدعت حرام دي ناجایز دي پرون ته حدیث له سره حدیث مبارک ال تکیداویلو چې بدعت کې حدیث کې خونو علماء او داسوي چې بدعت کې واجب مشته نو ما ویلو چې واجب یا سنت یا مستحب یا مباح چې ویلي دي هغه بدعت لغویه کې ویلي دي نو خبره نو دا نوی خبره کله صحیح کله خطای په صحیح کی کله ضروری او بدعت شرعیه کل متکلم یتکلم باصطلاح بلغتی خپل خبره کی پیغمبر اسلام شرعیات بیانی نو په شرعیات کې کل بدعت ضلال ویلی دي تسوی قضیه کلیه محصوره اوس ته کل انسان ناطق او یو پکې تناطق وای نه دی دا کلیت داغی غلطی کنا کلیت ختمی ذکر ہوئے زدی سالب جزیه رازی کل حیوان یحرک فکه الاسفل نچوائی الا التمساح نو دا جزیه هم داغی مقابل رانا داغی تکذیب کی پا دی معنی بانی کلیتی ذکر کرده بے کل داوی لکل بدعت ضلالا اغیط گمراهی ویلی دی نو پا دی کی نور دا کم دینا راگه اغیط چی ویلی دی ناغا بدعت لغویو پا معنی باندی ویلی دی دا روایت دا احمد ترمذی ابن ماجه خود درجه پوری ذکر کرده نور نو عن عبدالله ابن مسعود رضی اللہ عنہ قال خط لنا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم خطا ثم قال هذا سبيل الله ثم خط خطوطا عن يميني وعن شمالي وقال هذه سبل على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه وقرأ وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه الآية رواه احمد والنسائی والدارمی نبی علیہ السلام عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ہوئی خط لنا خطا پیغمبر السلام مغلرہ سے کر خراخ کرنے گا دا پوہ قول پارا دا غیر مخصوص تمثیل پا مخصوص باندے ایدا کر خد دا لار دا غٹ لار دا او بیا داولس او بیا ثم قال بیا بهذا سبیل اللہ دا نیغ لار دا اللہ وان هذا سبیلی صراطی مستقیما فاتبعوه دا بدنی غلار پدی پسی شئی ثم خط خطوطا بیاراخ کری نبی علیہ السلام تکرخی عن یمینی و عن شمالی دا خی طرف نئی او دا چپ طرف نئی دا کرخی خی طرف تاوم چپ طرف تاوم کرخی راخ کی نوری وقال ویوی آدی سبولن دا نوری لاری دی علا کل سبیل منها شیطان پا هر لار بانیتنا شیطان دے او دا سی شیطان یدعو الیه چې دې لارې طرف ته دعوت ورکړي او داوی ان هذا صراط مستقیما فاتبعوه پر یې نه راپسې دی رد احمد نسائی دارمی غیر مخصوص د مخصوص سره د پاره د پوه کول ماوی نه غلار د قران دا نه غلار د سنت پیغمبر علی السلام دا نه غلار د کلمې طیبه والا دا په دې لارې دا غیر چا پیری تن لارې خپل پوه کول لپاره چې د دې لارې نه د کاغول لپاره د سیمتل د سیمتل د سیمتل د سیمتل هر لارې ته داعی دي څوک دیوی فرقې داویدار دي څوک د بلې فرقې داویدار دي څوک د بلې ډلې داویدار دي هغه ته دعوت ورکړي دغه شیطان دی شیطان برابر خبره ده پسترګو مونږ یینو او کینینو اینو یې لکه دعات د گمراهی نینو لکه غاسل شیطان خو خونه داغه ده نو په دې لارو پسې مزه په دې نه غلای باندې روان شي
بچ بشه کنی غلارم پر خونو تباہی ده. و نن دیو که ڈلی فرقه او دعوتونه دومره زیاد شوی دی چې حدی نشته. او ټول مونږ د رسول علیه الصلاۃ والسلام په سنت تل غواړي داغه سره برابرۍ په سر سترګو منظور دي داغه خلاف نو د دین خلاف دی ډاکوان دي دا کوي. وعن عبد الله بن عمرو قال رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به رواه في شرح السنه. وقال النووي في أربعينه هذا حديث صحيح رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. ويدي عبد الله بن عمرو ابن العاص رضي الله عنه مشهور لیڈر دی عمرو بن العاص دهات العرب عربو کے چکم مشهور سیاستیان او چل والو تدبیر والو فکر و خون والو دیر لری فکر خون بیرا سیدا نو صلور تن یادی پا صلورو کی عمرو بن العاص دی رضی اللہ عنہ ددزوی دی عبداللہ ابن عمرو عبداللہ نہایت نیک نہایت خ عالم او تابع د سنتو پارا مسئلہ کی لکا عبداللہ ابن عمر پشانتا دیر خود پلار روایت کی زما پلار ویدی دی رسول علیہ الصلوۃ والسلام ہوئی لا یؤمن احدکم نشی مانداری دلے یو دتا سنا حتی ترهاغی یکون هواه چشی د نفس غختنا طبعا پسی تابع لما جیت به داغ طولو چی ما راولی دی ما چی سراول دی داغ طولو د طبیعت تابع شی او دے پاغی پسیروال چی خپل تقاضا و خپل رای پریدی علی ایماندار دے که داغ نی ایماندار ندے سمانا یو خبر د ایمان کې لفظ ایمان کې شلم بیا یو رسوم بیا د بیمانه کې د شیطان په خونه باندې روان دي نو کامل ایماندار باغتو کی روایت کړه دا شرح سنت کې نه بغوی رحمه الله تعالی دا روایت نقل کړی دی امام نووي یحیی نووي رحمه الله تعالی په 40 کې دا غوړو رساله ال40 پر باندې صحیح حدیثونه لیکلي 40 کې روایت کی او غوی هذا حدیث صحیح دا صحیح حدیث ته رواینا فی کتاب الحجه ہم دا روایت کرے منگا کتاب الحجت کی پہ اسناد صحیح سرا مانا روایت صحیح تو دی رسول اللہ السلام و زماو بنائی دبول پاگی پس مزائی دی حدیث مبارک کم دغوی دی چی دا پیغمبر علیہ السلام دراول خبر و تابیداری ہوکای کامیابی پیدے کرا خپل نفس رضا پا کتا مکوائی چی دا نفس رضا پا کتا راغللا دلا پرا او جنبا نو خبر وانا شورا. وعن بلال بن الحارث المزني رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحيا سنة من سنني قد أميتت بعدي فإن له من الأجر مثل أجور من عمل بها من غير أن ينقص من أجورهم شيئا ومن ابتدع بدعة ضلالة يا بدعة ضلالة لا يرضاها الله ورسوله كان عليه من الاسم مثل آثام من عمل بها لا ينقص ذلك من أوزارهم شيئا رواه الترمذي ورواه أحمد ورواه ابن ماجة عن كثير بن عبد الله بن عمرو عن أبيه عن جده. بلال بن حارث مزنی رضی اللہ عنہ ہوئی رسول علیہ السلام ہوئی سوک چی جوندے کی آباد کی تازہ کی پا عمل سرا یو طریقہ یو عمل زماد طریقو زماد عملوننا دسی طریقہ قد امیتت چی وجل شوی آغا وجل خوال رازی کنه چی شیئی و یو طریقہ آغا مرشولا ما نخلکون رکشوا او پاتی شولا اچوک جوندے کی آغا یعنی بیای آباد کی بیای خلکو تمخی کی پس زمانه مرشوی فا ان له من الاجر بیشک دے در اجرنا پشانت د اجرونو دا آغا چا عمله بها چا عملو کی پاغیبانی دی مانا حدیث مکیم تیر شوئے دا دو پا اجرونو کی سکمی نرازی غلب اللہ ورکی زرو تونو پی عملو کو نو زرو لزرو اجرونو ورکی دا سرو پشمان نو دل دا آغا زرو یوزی ورکی دا غو پاگی کی کمی نرازی دا غین نکمل حفا قل جبانی دی من غیر ان قصا من وجورهم شیئن بیت دین چی کم کی اللہ دا جرون دا غونت شے او چوک چی ابتدا بدعتن جور کی فدین کی سنوی بدعتن سنوی خبرہ
ضلالتن د گمراهی او د بيدینی لا يرضاها الله ورسول صفت کاشف بدعت ضلالتن بسی لا يرضاها الله ورسول چنی خو الله او الله لګلې کان علیه من الاسم یو په دمانه د ګنانا مثل آثام من عملها بها پشانت د ګناهونو دا غچا چې عمل کوي پی 10000 روپے عمل کړی دي 10000 ګناهونو درو لیکل شو لا ينقص ذلك من اوزارهم شيئا نبکمی دل د ګناهونو د لیکل ور کول داغو د ګناهونو نه اسم هغه له په خپل ځواني پور ور کړل په خپل ځواني د ټولو په پور ور کړ ولې د رهبری کړی د باندې طرف ته رواه ترمذی او رواه ابن ماجه د کثیر ابن عبد الله ابن عمرو عن ابيه عن جدي په دې روایت سره کثیر ابن عبد الله ابن عوف از خپل پلار نه د نکنه روایت کی مطلب څه شو بدعت ضلالت جوړ کو نو سزا الله ور کوي بدعت حسنه چې ته لغوي ویل کیږي خلکو نه طریقه پاتې شوی دا او د بیا رو ژوندې کړه خلکو کی ترویج داغه وکړو نو دغه ښکارا ته بدعت ویل کی خدا بدعت حسنه ده معنی طریقه او چې مخ کی وو پاتې شوی دا هغه طرف ته الله جوړ کړی دا نو صحیح ده جایز ده سفر کېته نه راځي ابن عمرو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليأتين على أمتي كما أتى على بني إسرائيل حذو النعل بالنعل حتى إن كان منهم من أتى أمه علانية لكان في أمتي من يصنع ذلك وإن بني إسرائيل تفرقت على 72 ملة وتفترق أمتي على 73 ملة كلهم في النار إلا ملة واحدة قالوا من هي يا رسول الله قال ما أنا عليه وأصحابي رواه الترمذي وفي رواية أحمد وأبي داود عن معاوية 72 في النار وواحدة في الجنة وهي الجماعة وإنه سيخرج في أمتي أقوام تتجارى بهم تلك الأهواء كما يتجارى الكلب بصاحبه لا يبقى منه عرق ولا مفصل إلا دخله عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما وي رسول عليه الصلاة والسلام ویلیو لَيَأْتِيَنَّ عَلَى أُمَّتِي خامخا براشی زما پا امت باندی نا امت پی مخی ویلی امت عام دی امت دا اجابت او امت دا دعوت دوارو لا نا دلت نوایا کنا کم پاگی شو دا مخی حدیث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عمرو بن عوف رضي الله عنه رسول عليه الصلاة والسلام ويلدي إن الدين لا يأرز إلى الحجاز كما تأرز الحية إلى جحرها وليعقلن الدين من الحجاز معقل الأروية من رأس الجبل إن الدين بدأ غريبا وسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء وهم الذين يصلحون ما أفسد الناس من بعد من سنتي رواه الترمذي عمرو بن عوف رضي الله عنه وي رسول عليه الصلاة والسلام وي بشك الدين لا يأرز راطول بشي يعني قانون د جون د مسلمان د پارا د اسلام لا يأرز الى المدینه بشک راطول بشي راغون بشي حجاز تا کما تعرض الحیه لکه چې راغونډیږي راټولیږي مار الا جحرها سوړي خپلتا مار سوړي ته بيږي ورته کیاو سټی نه جوړ شي ترسي شي اسلام به هم د هر طرف نه مدینی منوره ته راغونډیږي یعنی د دنیا نه ورورو اسلام مکمل ختمیږي
شرک بیدینی بدعات الحاد دا بہتر اٹولیگی او دا برسی گڑ وڑ کیگی تردے چی یو پا مدینہ منورہ کی با پورا مکمل اسلام پادشی نور دنیا کی با بیانی وَلَيَعْقِلَنَّ الدِّينُ مِنَ الْحِجَاز او خامخا پنابو نسی زیبو نسی دین دا حجازنا معقل الأرویت من رأس الجبل معقل الأرویہ پشانت دا زینیو دا سارانی گرد پیسا من رأس الجبل دا سار دا غرنا ان الدین بدأ غریبا بے شک دین شروشیوم بے سوکا بے پرسا وسیعود کما بدأ او شبا او بگرزی بیاوم اغا حالت تا دسی حالت تلکا چه شروشیو فطوبا للغربا نو مبارکی دا خوشحالی دا دغا بے سوکو لا دا بے سوکو بسو کی او دا اغا خلق دے دغا بزرگان او بے سوکا چه دو بدرستی سمی ما افسد الناس عرغت چی بربادی کی خلقی خلقو من بعدی پس زمانہ سی برباد کردی من سنتی دا طریقین میں رواہ ترمیزیو دین چراتا نو دا رسول علیہ السلام دو بنیادی خبری وی یو لا الہ الا اللہ ادوی موسرا دا دی خبری عقیدہ پا عمل بانی دا محمد رسول اللہ عمل سر دا غٹل نو کدا پاتشی لا الہ الا اللہ و عمل با دا محمد رسول اللہ ختمی دل شروشی او دا با صرف پا مدینہ حجاز چی مدینہ مرکز دے اگئی کی بھئی نور دنیا نبرول رٹولی گی دا خبرہ مثال دا غیر محسوس دا محسوس سروی لکا مار کوئی گی تب پتلو نپیگی او دے دا سے روان دے دغه سی با اسلام رو رٹولی گی دا دنیا نا رو پدم دم بانی ختمی گی نسخو بئی او گر روڈ بئی او بیا دا دین مرکز بسو کی سی الحجاز دغل تکی باغا اسلامی قانون او اسلامی راوڑ خونی دا نبی علیہ السلام مکملی پادشی مثال رد محسوس سر بیا داوم ہوئی سارانے گڑ سارانے پیسا دا دا غر اوچتو زینو تا او گرانو زینو تا زیو علتا زی علتا زانا حفاظت کی بلدی کی نشتنگی دا یریگی دغا شانتا اسلام با دغل تا کی زیونی سی آغا بے مرکزی بیا بوم بے سو کئی اول کی تا پرسان والا نو بیا بوم دغا شانتا شی دیتا پیشگویوی دا قیامت نروان دی سکی دن کی دی دا غی بیان دی ننن حالت دا دنیا دا غسی نو پا دنیا کی پیس زیبان دی اسلامی قانون نشته دی حجاز کی تشتے خو پورا ندی خو بیوم پا نسبت دا نور دیر زیاد دی او دا حجاز نبار مصر شام عراق دا شانتا نور علاقے ترکیہ پاکستان افغانستان چی اسلامی دولتونی یادی گی اغو کی اسلام نشته دنو کوئی چی موز دی نو موز خو بیشک امریکا کی مشتی یا شکل صورت جوڑو جنو آغا امریکا کی مسلمانانو کی لا دا پاکستانیان نزیاد کلک دی او قانون پر جوڑ بانی قانونی غیر دی نو رسول علیہ السلام اللہ خوشحالی اللہ مبارکی ورکرلا خدا چالے اللہ یصلحون ما افسد الناس من بعدی من سنتی زما طریقہ چی خلقو پریخی دا افر بربادا کردی نو آغا صحیح که آغا درستی نو دا حالات اوسمو شده دی زمان ورکی کی رسول علیہ السلام ودادی مبارک توبا لهم عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ رسول علیہ السلام ہوئی خام خارابو شیزما پا امت بانی حالات کما اتاو علا بنی اسرائیل دستی با پیرازی لکا چی راغلو بنی اسرائیل تا یو حالت بدری دا بل حالت بدری بل بدری بل بدری آخر دا چی تش نم دی یهودیت پادشو نم دی تورات پادشو نور نی کتابو نی تعلیمات دی پیغمبرو نی یهودیتو آغا ارس گرور شو دسی براش حضو النعل من نعلی پشانت دا برابرائی دا پیزار دا بل پیزار سرا پیزار چی روحی شرط دائی نزدور خو برابری تا فرق بکی نہیں کنا که غوٹی غوڑو که نسوی دا شانت با برابرتیا دا دی حالاتو دا بنی اسرائیل دا حالاتو سر رازی
اقص انقلابونه وکړه راځي حتی ان کان منهم تر دې کې چره و د دونا سدس څوک اتا امه علانیتن چې هغه تلې مور لای پډا غوانه مور سره مختور کړی اتوري لکان فی امتی من یصنع ذلک خامخابه ازما په امت کې هغه څوک چې کوي بم دغه کار وان بنی اسرائیل تفرقت على 72 ملتا او بشک بنی اسرائیل تفرقت دل شی بیل شیو په دوه یا فرقو باندې دوه یا فرقه دوه یا جماعتونو په کې ته جوړ شو زما امت تفترق امتی على 73 ملتا دا با دلی کیږي جدا کیږي او په دریو یا فرقو باندې كلهم في النار الا واحده طول بدوزخ لذي بے دے ویڈالینا قالو اصحابانو تپوسکو من ہیا یا رسول اللہ سوک دی دا غڈالا چی جنت توجید اللہ لی گریا رسول علیہ السلام ہوئی ما انا علیہ و اصحابی آغتو چیم پیزو ازما مرگری رواو ترمیزی احمد ابو داود معاوین 72 فی النار و واحدة فی الجنہ دا دواو یا با جہنم لذی ایو با دوزخ دی پا دی الفاظ ذکر کرے مخی روایت کی ہو علا 73 فرقتا کلهم فی النار اللہ واحدا دی روایت کی داولنا تفصیل کرے چی دواو یا با دوزخ لذی ایو با جنت دی نو چی تپوزشو نو جواب کیوی ما انا علیہ و اصحابی پا دی بانی بی ہی الجماع اوغا جماعت تی ایماندارو بلدا و انو سیخرج فی امتی اقوام بشکا پیدا بشیر او بوزی زما پا امت کی تقومونا تتجارا بهم الاحواو چروان بکی او چلیگی دو پتبیتون خپل باندے کما تتجارا بهم او چلی روان بکی دو تلک الاحواو دغد النفس غختنی کما تجارا الکلب بصاحبی لکچی بیئی تجاوز کی تیریگی دمار وحلی زہر بصاحبی پاغا سڑی پوری صاحب پوری لا یبقا منو عرق ولا مفصل چی پاکی نشی چی یو رگ آنی یو جوڑ لیکن داوتا دن نشی حدیث مبارک کی سو خبری دی یو دا تیر امتون غون حالات دی امت کی پیدا کیدل او پیدا کول یہ لکه پیدار کی دا پیدار سر برابری دغه شانت خبره د یهودو بنیادی دوست د یهودو تعلیم د دې دی چې تاسو مسلمانانو کې زاړه دستورونه ژوندۍ کړئ زاړه ریواجونه ژوندۍ کړئ په خوانی قدیم چې مصر کې داسې کېده په عراق کې به داسې کېده شام کې به داسې کېده ترکیه کې به داسې کېده دې سره به تشي خلک به جدا جدا شي قومي نعرې قومیت او قومي وزونه دا خلکو کې ژوندۍ کړئ او د دې پرچار وکړئ هغه شانت کی هغه فرقې په دغه حساب باندې دا غینوم لا زیات شي بیا دایم ذکر کړل چې به دی وینا دا نور به ټول زیولی بزی تتجارا بهم تلک الهوا هغه چې نفس کوم غواړي هغه په سی رواني هغه بچلی او دا به داسې شوق ګرځیدلی لکه زهر د محسوس سره مثال لیوانه سپی اوچی هغه دې به جوړ شي هغه کې او فرق نه معلومیږي خدا زهر د په ټول وجود چلی دی ان تر سترګو پورې وګورو پورې تباسي خبره کوي هغه به سپیره تغاپی او تباسي خبره کوي او ست حرکت به کوي سپیره باندې عمل کوي دې وو ته په غفال شروع کی حالات پیرشي زهر په ټول وجود کې چلیږي کا الکلب د ظاهری سپی دی لیوانی سپی زهر ته وي مرض تم دغه وي هغه ظاهری مرض نو پاگی که نرک پاتی شده نتشه ارده ترسیدی دی جنت تبا سوک دی واحدتون اگر سوک دی چه هی الجماع مخ کی روایت کیوی ما انا علیه و اصحابی پکار خود سوا چه اگر جماعت کم دی اگر زو زما جماعت تی تپوس دو جماعت کی کنا من هیا یا رسول اللہ دغ سوک دی چه الا واحدتون دغ یو پارٹی دا سوک دی جواب کے سب کارو انا و اصحابی داینی دیوی دی یا دا تپوس مطلب داو دغ خلق دغ واحد ڈلا دا با سنگئی آغا ملت چی دو پیٹنگ دی آغا با سنگئی چی سڑے بچ گئی نو جواب راولے دی ما انا علی و اصحابی آغا ملت
هغه طریقه هم دا ده چې زه زما مرګري پیو. خو په دې اول مطلب باندې چې دغه ډله څوک ده، دا به څوکي من هي دغه ډله څوک ده، نو دې جواب پکارو چې انا و اصحابي، هغې په دې باندې ما انا علیه و اصحابي، کومه طریقه چې زه زما مرګري پي. دا ولې وایي؟ د دې لپاره چې شخصا او ذاتا تلل جنت ته د استحقاق په وجه باندې نه راځي. جنت ته تلل چې راځي نو هغه په څه ګټه راځي، په څه عقایدو په څه اعمالو باندې راځي. نو رسول الله اسلام هغه عقاید او اعمال په ګوته کړو چې په کومه عقیده او عمل زه او زما ملګري دي په دغې توکي نو هغه به بچ کېږي، هغه به جنتونو ته ځي. نو نشاندهي نبي علیه الصلاة والسلام وکړله دغه عمل او دغه عقیدې ځکه وي. نو دویم حدیث مبارک کې د هغې تعبیر په جماعت سره وکړو. په دغې باندې جمع دي، یو دی او که لس دی او که زر دی او که بېشماره دي، خو چې په دې عقیده یي. نورو کې به پیدا کېږي داسې مرضونه، دا مرض به ورته دننه کېږي، نو هغه مرض دننه شوی دی. تاسو هر یو په خپله باندې ټینګ دی، وایي زما پارټي ده او زما هغې کې دا دی. زمونږ داسې اصول دی، لکه ته څه شی چې ستا اصول راله. اصول خو پیغمبر علیه الصلاة والسلام او کتاب د الله رب العالمین خو دلی په هغې عقیده دا ویلی شي چې د قرآن و سنت والا عقیده یا اصول دي زما په هغې باندې زه ټینګ یم. وعن ابن عمر رضی الله عنه قال زهر چې څنګه هر رګ ته رسېدلي او پیوند ته، دغه شانته د ډلې او د پارټۍ مرض به هر فرد ته رسېدلي، هر فرد ته. که یو تن یې وایي خو هغه بل به د هغې خلاف کوي، زموږ پارټي وي که نه زموږ جماعت وي که نه، ستا جماعت وي که نه، خو د الله ویلي دي، د پیغمبر ویلي دي. نو لکه څنګه چې زهر رسېدلي دغه شانته پارټۍ باندې به دی کلکي او په هغې باندې به ننګه کوي. وعن ابن عمر رضی الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يجمع أمتي أو قال أمة محمد على ضلالة ويد الله على الجماعة ومن شذ في النار. عبد الله بن عمر رضی الله عنهما وی رسول الله السلام وی بیشک الله با نیو غونډي امت زما یا داسې دی امت محمد، امت د محمد علیه السلام په گمراهی باندې. وید الله علی الجماعه، د الله رحمت د الله لاس د مهربانۍ دای په جماعت باندې. ومن شذ فی النار، اڅوک چې ځال شو یوازې شو نو یوازې بکرشي فی النار په اور کې. رواه احمد و ترمذی. مطلب څه دی؟ جماعت سره اتحاد، جماعت په عقیده باندې کېدل او عمل باندې سبب د نجات دی. دویمه خبره امت مجموعی طور باندې په غلط روان شي او حق عقیده چې حق عمل چا کې نه دا کې دی نشي. ولې دا اخیری دین دی، پیغمبر اخیری دی، کتاب اخیری دی. نو چې دی کې دغه شانته شي چې حق پکې روک شي ټول باطل شي دا کې دی نشي. کېږي به او قیامت ته نږدې دجال وخت کې یو د هغه د مردارولو نه وروستو د عیسی علیه السلام د وفات نه پس بیا به شرار الناس راشي، نو بیا به پکې ته دا خبره غوره شي. دا دلیل دی په دې چې اجماع د امت حجت دی. لا تجتمع امتی یجتمع امتی یا امت محمد علی ضلاله، دلیل دی په دې باندې چې اجماع د امت حجت دی او قطعی دلیل دی. او د الله مهرباني جماعت سره ده، قانون دغه دی. زال شوی د جماعت نه جدا شوی، نتیجه به دی زال کېږي به زال کېږي به چې جهنم ته به لاړ شي. نو جهنم کې یوازې شو، نو څه معنی جهنم کې نور څوک نشته؟ نه، د صحیح عقیدې او صحیح عمل والا نور څوک نشته که نه دی هغه جنت ته ځي او دی به جهنم کې یوازې پاتې شي او جماعت او ډله سره نشته دی اوس نو. وعنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت ته دی رسول الله السلام ویلی دی اتبعوا السواد الاعظم فانه من شذ فی النار. پسې شي روان شي د لوی جماعت. السواد الجماعه، سواد ته د دی وجنوي چې رمزل خو ټولي پیاده وي د قافلو په شکل باوي د دلیر نه به توروالی ښکارېده، نو پاغه توروالی باندې به سواد هر جماعت ته نوم کو چې دلیر نوم ښکارېږي
ډیر دی تورواله ښکاری روزه تاسو په لو جماعت پسې فإنه من شذ شذ في النار دا د تذکر چې څوک چې یواد شو زال شو یعنی د جماعت د عقیده او د عمل نه دی به زال لکه شي په جهنم کې نو اخر به شیطان بیا هم وکنه حدیث کی مثال لري تاسو وایي فإن الذئب يأخذ الشاذة والقاسية کندک سره عموما شپانکه او سپی محافظی نو چې زال شي نو دا نه د شرب کوم خیاذونو په دغه ځال باندې گزار کوي په دغه ځال باندې عمل کوي په مخه کړی چرګان چې نږدې دي کوړه او ډیر دي څه شی په عمل نه کوي او چې ځال شو ګیدر شکړو په تاو کې ناشته وتا یا تپس نظر په عمل کې نو غیات نو چت کې نو نور بیا قر کوي خو ستې نه جوړیږي نه غوي عزت اصل یې رواه ابن ماجه من حدیث انس لوی جماعت نمراد لویواله په افراد نه دی مراد لویواله په دلیل او په عقیده مراد دی یو تن دی عالمان داسې وي که یو تن دنیا کې حق پرست هغه د غرب په سر کې ناشته لکانه هو السواد العظم ناغه باغ لوی ډله لوی جماعت حسابيږي او دا نور خشاک دا بسره دی حسابيږي چې دا نور ډیر دي مطلب څه ټول پډیروالی د شمار نه دی ټول پډیروالی د عقیده او د عمل دی عقیده او عمل چې زهونه سواد اعظم دی او بیا اخر جهنم لتلی وعن انس رضی الله عنه دا روایت ابن ماجه ذکر کړي خو د حدیث انس نه دا عبد الله ابن عمرو بن العاص روایت ده ابن عمر رضی الله عنه روایت ده وعن انس قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني ان قدرت ان تصبح وتمسي وليس في قلبك غش لاحد فافعل ثم قال يا بني وذلك من سنتي ومن احب سنتي فقد احبني ومن احبني كان معي في الجنه رواه الترمذي رسول الله السلام راتوي يا بچیا کدی وسرسی ان تصبح وتمسي چې سحر کې ماخام کې او نی پر رکستا غشت لاحد خیر خړه خچنا یو چاته هم ففعل دغسوکا یو خړه خچنا او خیر دی د عمل د وجنا یو خړه خچنا او خیر دی د سړی د ذات د وجنا د عمل د وجنا خړه خچنا زړه کی راځي بد ته ګوري نو هغه خو د سړی د ذات د وجنا نه کنه خداغه داغه خړی د وجنی بد مرتیا د وجنی که سړی باندې ګنګیله کېدل په مخ باندې اته ته ګورنه نفرت نه کوي او خو نو ته کوي چې ګنګی لري کا پریتی د ځان نه لري کا دا دو جدا مسلې دي ذات ته سړی سره دښمنی او نقصان او عیب د سړی سره دښمنی ذات سره مکوا هغه نقصان سره وکړه نقصان سره دښمنی وکړه نو دو فائدې دي یو خدا چې د ګنانو بچي دویمه دا چې دا غدا نقصان سره دښمنی کوي بد تخکاریږي نتیجه به دای چې هغه نقصان به تاسو ناراضي نفس کې عالمان د طبيعيات وي سرقه ده غلا ده پکې تا کومه خبره چې ستا زما خوښي نو نفس ځان تراکاږي نو هغه شانت کیږي کو د ناستي کده ولاړی کده شکل صورتي او کده نقل حرکتي هغه ځان کې پیدا کوي نقل راوي نقال د نفس نو په دې بنا باندې نفرت ته اوکا چې هغه نقل تا کې پیدا نشي او ذات سره نفرت مکوا لکه زړی کې پلیت نو د پلیتای سره دښمنی سره کوي پلیتی تی لر کوي زړی کې سره دښمنی نه کوي چې زو جو غرزوم یاوتا وراتم د پلیته ده رسول الله سلام دې ته دا کو نه کوي چې زما په خو نشه چې ستا په ځل کې چا سره خیره نی خچنا او پریشانی ففعل بیاوی یا بنیا وذالک من سنتی یا بچی می او دا د طریقې زمانہ د پیغمبر کاروم ده د زوات سره دښمنی نه لري راغله د قبایح سره دښمنی له الله را لېږي قبایح ختم کا وذالک من سنتی
او دا طریقه زما او څوک چې مینه وکي زما د خونې سره فقد حبني نو رښتیا د ما سره خونه وکړه او محبت کو او چې ما سره محبت کو کان معیا فی الجنه ای به زما سره څه مطلب زما سره یعنی جنت کې وي دی به جنت تلاشي دا د رسول الله سلام د طریقې سره مینا کول دا برازي په دې چې چا کې هغه طریقه د هغه سړي سره مینا وکي نو د مینا په سره اعلی په ذات قرآن نه کنه ذات ټول د آدم اولاد علیه السلام او مینا په افعال وراله په اخلاق وراله په اعمال باندې رااله نو دشمنین په اخلاق او اعمال باندې راځي. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تمسك بسنتي عند فساد امتي فله اجر 100 شهيد رواه البيهقي في كتاب الزهد. ابو هريره رضي الله تعالى عنه رسول عليه الصلاه والسلام ویلی څوک چې ټینګ کی ځان تمسکا جو خونسی ټینګ کی بسنتی طریقه زما عند فساد امتی په وخت برباد درو د امت کې به نو دې دل اجر 100 شهیدین اجر د 100 شهیدانو. تمسک مسک وی سرمنی تا تمسک سرمن ټینګولو نیول نو برسای کله کاونسی نو تب مضبوطی رسای کچرا یا تا کچونیو نو تبرغړی یا برسای شلیږي نو چې دا کله کونسی ټینګي کی معنا صدا په هر وخت کې هر عمل کې دا نه چې په ځینی کې او په ځینی کې باندې نو دا او کی او کله کی اند فساد امتی کله چې خبره جوړه ده ټول په صحیح طریقه روان دي نو ته ولا کول نه شي دې بصرم ثواب الله درکې خدا عمل ثواب دی. دیم صورت داری چې معاشره فاسده ده برباده شوی ده او پاغه کې متصیو چلےږي صحیح روان شي د دې مطلب بسې دا نور تلار خودل دی هدایت او رهبری ده دغه وجه نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی دل د سلو شیطان اجر الله ورکي د سلو عدد دا موافق د مناسب او د پوهې د عقل سره نه چې سلو دینو د کم ولی نور کوي یا زیات ولی نور کوي د دې پته رسول علیه الصلاۃ والسلام ته پوهه د الله د چې دې کې څومره فائدہ ده خو وجه سره وجدا ده چې د بدعات خلاف کوي د شرکیات خلاف کوي نو تعنی تکلیفونه زیاتای دا به هر طرف نه شروع د هر طرف نه با دا لړ کیږي نو چې دا ټول شروع او دا ټول کیږي دا غیب نتیجه ته هر وخت مرګ دی او مړ نه او چې یو ځل مرشي نو خلاص بشي نو یو ځل نه دی نو مرګ وي د دغه وجنه شهید خو یو ځل مړ شو په دین مړ شو لوی کار شو خو یو ځل مرګ دی خلاص شو د وجنه چې هغه مرګ د خیر دی د خوشحالي دی نو شهید به ما دنیا ته پرې چې د بیا ستاسو لپاره او جنگيږم بیا مرشم بیا او جنگيږم بیا مرشم بیا او جنگيږم بیا شهید شم الله بیا تل نکی هغه کې خوان دی او دا چې د تنگولو په غورونو ور کول لړ دي تړ دي کول دا هر وخت مرګ دی ذکر له اجر 100 شهید وی اجر دې رسول شهیدانو عمره او دا فساد امتی وی ته اصلاح ده نو ضرورت دی بیا خو به کې مړ دغه نشي تکلیف نشته فلو اجر 100 شهید. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم حين أتاه عمر فقال إنا نسمع أحاديث من يهودا تعجبنا أفترى أن نكتب بعضها فقال أمتهوكون أنتم كما تهوكت اليهود والنصارى لقد جئتكم بها بيضاء نقية ولو كان موسى حيا ما وسعه إلا اتباعي رواه أحمد والبيهقي في شعب الإيمان. دا اول حدیث کتاب سوکا تا رواه هردی او سرائی کتاب نه خوالن دا دی مقدمه کی ویلیو کنا چه کم دے کی روایت نقل کم مانی مندلے او تاورید نو اغاز غوصر ہولی کا نو دل تصر لکلی دی دا شیخ جزیری رحمت اللہ علیہ وی بیحقی کتاب الزوت کی دا حدیث ابن عباس نے نقل کرے دا روایت اشتے. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی دا نبی علیہ السلام نا
کل چراغ عمر دتا او تیوی انا نسمع احادیثا منگ اورس حدیثون دی یهودنا توجبنا چه منگ تخلقی ناشنا خبری او دیر سو اگونه پی کیتا یا داس طریقه خوری چوکی چا دومری پیری بین دا ٹکی دومری پوری دا ٹکی دور سو اگونه دون خبر آسانه کری افترا ان نکتب بعضها نیت مناسب گرنی دا چی لیکو منگا داغی نزدنی چکم را دا زیاد خکار شیغو لیکو عمر کا نکاتبان عمر لیکوالو پا قریشو کی لیک ورطا منگی لیکو رسول علیہ السلام بانی دا خبر خون لگے در نووی امتحاو یکون انتم اے پریشان کی دن کی احتاسو حیران کی دن کی احتاسو پخپل دین کی انتم تاسو کما تحوکت الیہود والنصارا لکچ پریشانا اور خطا دی یہود و نصارا او بس کل یو سکے کل بل سکی لقد جئتکم بها بے شکر آوڑے میں تاسو دا دین ملت بیضاء سپین نقیہ صاف دخڑی دے پکی نشتہ دے نو تاسو بل تلگو رائے بے داومی ولو کان موسیٰ حیاً کہ موسیٰ جون دے ما وسعہو الا اتباعی نو نبو وروا دلرا لیکن زما منل دا روایت احمد بیعقی شعب الایمان کم نقل کرے دے دا حدیث مبارک مطلب دا عمر سے دا دے چہ دا قرآن سر موافق زنی خبری دی ثوابونا یا سزاگانی یا پاغی کے سنوکتے تا خبری ذکر کری دی دا خبری کمونگا اولی کو او دروت راتون کو تپادی شنو دا بسنگی رسول علیہ الصلوۃ دا عمر سے نیت سیدی ارادی سیدہ اب یا کمال دا دے چہ بیوم بھی اجازی نکی دا چہ سو اجازہ دا نبی علیہ السلام نہیں رسول علیہ السلام پدیپوی چی دین مکمل لے دا غون چی سلیکے نو آغا با دا دین زیادی گری خبری زیادی گری نو سلے لکی اصل دین مکمل لے ننبر تا دیوی فضائل بیانی صحبابا تا بلی فضائل بیانی نو صبح کوئی صاف ستر دین میں تراول لے دویم خبر نبی علیہ السلام دا اکرا چی یهود پریدا چی دی یهود پیغمبر موسیٰ علیہ السلام نن جوندے نو زباب منلا پا ما پسی برا تخفر بین دو تولا دا حالت تینن نو پلانی کتاب کی لکھی پلانی کتاب کی پیغمبر علیہ السلام کتابو گو رکھنا اگه که سخونه کړی دا تحوک حیران دل پریشان کېدل او دا چې ذکر کلو کان موسی حیا ما وسعو الاتباع ک موسی ژوند دی معلومه دا چې ژوندونی دنیا کې نشته کنه نو بیا دا ټول چې ژوند دی حیات دنیویه حسیه پلان کې دنیوی دی نو بیا وایي نه شته حیات هغه برزخی حیات ته په خپل مقابانی کله الله غواړي دنیا کې هم سرګن کی کله نه غواړي دنیا کې نه دین او ژوند نشته. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال موسى عليه الصلاه والسلام ویلو ایمان د تفسیر وی او د حدیث وی موسی علیہ السلام ویلو الله دغه پیغمبر په امت کې زول نه پیدا کولم یا ما پرې دا غتا چې زغه پیغمبر امتی شم الله وینا دا جدا قوم دی جدا ملت دی هغه کیږي نه نو د دې وجه نبی علیہ السلام وکاو جون دی هم به زما منله. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكل طيبا وعمل في سنة وعمل الناس بوائقه دخل الجنة. فقال رجل يا رسول الله إن هذا اليوم لكثير في الناس قال وسيكون في قرون بعدي رواه الترمذي. رسول الله صلى الله عليه وسلم سوق چیخور حلال وعمل فی طیب پاک حلال بے شکا بے شبہ او غفری او بیا داون کی عمل فی سنت او عمل کی دن پا طریقہ پیغمبر علیہ السلام کی داغین بارت نوزی فی ظرفی دیر پر راوڑی پر سنت کے دن نرگیا دے سنت نمخی تاوڑی انتی نرس پادی کی پا سنت کے دے درم خبر وعمل الناس بوائقو او بچی پامانی خلق د سختونا بوائق د بائقاتون جمع د مصیبت توی لوی پریشانی تا بچی خلق د پریشان کولو او د مصیبتونو نا نو دا سره دخل الجنه دې بجنت لذي درې خبرې دي
اکل طیبا عمل فی سنت امین الناس بوائقه نو جنت تبدی نیو سڑی وی اے دا اللہ لی گریا بیشکا دا خو دا یعنی دی صفت والا نن لکثیرون دیر دی فی الناس پا خلقو کی نن دیر دی خو چیز راتلون کی بس حالی پا دی زن پوئی چی راتلون کی بس حالی نن خوشتے. رسول اللہ علیہ السلام جواب کیوی وَسَيَكُونُ فِي قُرُونٍ بَعْدِ ایبا دا قسم خلق پا پیوڑو کے رسو زمانہم رسو پا نسبت دو باندی کبی ذکالتا با بی جنیزیاتی نور تو خدا نچی ایبا محترم موردن کو دا شعر قرآن علامہ ولی اللہ کابل گرامی دا جلد اول دا دور مشکات دا پارا زمانگ دا دکان پتہ یا ساتای اشاعتی توحید سنت 61 اینڈ سیڈیز مرکز دکان نمبر 23 عبدالرحمن پلازا نزد مین چوک جہانگیرہ روڈ سوابی پروپرائٹر انور شیر توحید موبائل نمبر 0301 5710 124